السلام علیکم ګرانو کتونکو دا وخت موږ راغلی یو د خیبر پښتونخوا د پېښور تاریخي درسګاه اسلامیه کالج ته ماشاءالله دا ډېر زوړ تاریخ لري او په دې کې د خیبر پښتونخوا د مختلفو سیمو چې کوم زده کوونکي دي نو هغه دلته تعلیم حاصلوي او بیا په مختلفو شعبو کې چې دی نو هغه خپل خدمات چې دی هغه ترسره کوي نو دا یقینا چې ډېره تاریخي درسګاه ده او د دې چې کوم خلک هم د دې نه فارغ شوي دي نو ماشاءالله هغه اوس په غټو غټو عهدو باندې دي ډېر زیات قابل ترین خلک د دې درسګاه نه چې دي هغه تعلیم یې حاصل کړی دی اوس په مختلفو شعبو کې خپل خدمات ترسره کوي نو یقینا چې د دې قسمه درسګاهو د دې قسمه تعلیمي ادارو ډېر زیات قدر او احترام پکار دی بیا په دې کې چې کوم استادان صاحبان دي زموږ چې کوم پروفیسران صاحبان دي نو د هغو هم ډېر قدر او احترام پکار دی ولې چې هغه د علم رڼا خوري او د کار خلک چې دی نو هغه معاشرې ته ورکوي نو دا موږ یو شارټ ویډیو چې دا هغه په دې جوړو چې کوم خلک او بهر ملکونو کې چې کوم خلک پښتانه دي او هغه اسلامیه کالج اوس تازه ترین چې کوم دا صورتحال دی هغه لیدل غواړي دا اوس د مارچ میاشت اخري او ورځې دي ما چې ما غوښتل چې خپل کتونکو ته بیا په خاص توګه بهر ملکونو کې چې کوم پاکستانیان دي د خیبر پښتونخوا سره تعلق دی چې هغه دا تاریخي درسګاه وګوري او د زړه مینه یې پرې ماته شي ډېره مننه دي.